What is a position? سم شه سم شه سيريس امیر صاحب تا غره نه نه غونډه نه خبر یې نه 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 مډیرو غت نه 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 امیر صاحب نه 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 غونډه نه خطا سو خبر یې دا په سو وجره نه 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 صحیح وم غډیر غت می وړ نه سر پیز نه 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 صحیح صحیح نه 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 دا نه نه جوړی ګروري دا نن ماوی ګری سر سرو پیزه زله پکې هغه رپړونه ولړ نه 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 بس صحیح ده نه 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 صحیح نه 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 نن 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 خزر نه سیبا ریډي لګاو چې خبرې دونو کاټتا تار چې کم دنو کباړی تا کاټتا صحیح کاټتا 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 نور کال خوشی مقصد نہ امیر صاحب نور خو تا غل معلوم دے کہنا تو پیغام شاہ بس بس سیریس سٹارٹ تے بس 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 صحیح دے زبس ٹھیک تو لالا چوکیدار چالو شاپ